صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موږ تاسو ویلو د صحابه کرامو په سنت کې د خلفای راشدینو په سنت طریقه کې د خلافت طرق بیان کړو. هغه طرقونه علما په دوه طریقه باندې تعبیر کوي. کله داسې وایي خلافت دا د بیعت او د اهل الحل والعقد غلط شو. خلافت د اهل الحل والعقد د بیعت او د مخکنی خلیفه د وصیت په طریقه باندې منعقد کیږي. کله اهل الحل والعقد سره بیعت وکي او کله مخکنی خلیفه او رستنی خلیفه ته وصیت وکي. بیا دا د اهل الحل والعقد بیعت دا بیا په دوه قسمه کې کله اکثر اهل الحل والعقد له امیر سره بیعت وکي او کله محدود اهل الحل والعقد له امیر سره بیعت وکي. اکثر اهل الحل والعقد له امیر سره بیعت وکي هغه لکه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیعت. هلته زیاتره اهل حل والعقد له ابوبکر صدیق صاحب سره په سقیفه بني ساعده کې بیعت وکړو او که محدود بیعت وکي هغه لکه عمر رضی الله عنه د شپږو کسانو شورا جوړه کړه. شپږو کې پنځو کسانو له دیو سره بیعت وکړو. نو هلته اهل الحل والعقد محدود سو. نو بیعت څو طریقې سوې؟ دوه طریقې. او یا به مخکنی خلیفه او رستنی خلیفه ته وصیت وکړي چې ته له ما نه وروسته خلیفه یې امیر یې لکه ابوبکر صدیق صاحب سي عمر رضی الله تعالی عنه ته وصیت وکړو. دا یو تعبیر. بعض علما داسې تعبیر کوي دا د عثمان رضی الله عنه طریقه دا هم په وصیت کې داخلوي. وایي بیعت په دوه طریقه منعقد کیږي. غلط شو. خلافت په دوه طریقه منعقد کیږي. یو د بیعت او بل د وصیت. بیعت لکه په سقیفه بني ساعده کې سي صحابه و مهاجرین و انصار له ابوبکر صدیق رضی الله سره بیعت وکړو. وصیت بیا دوه قسمه ده. یا به مخکنی خلیفه ورستنی خاص سړي ته وصیت وکړي لکه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه و عمر ته وصیت وکړو بالتعین یو سړي ته. یا به مخکنی خلیفه یو شورا ته وصیت وکړي لکه عمر رضی الله تعالی عنه شپږو کسانو ته وصیت وکړو چې تاسې خپل منځ کې یو کس امیر وټاکئ. نو دا د عمر رضی الله تعالی عنه وصیت د شپږو کسانو ته دا کله په وصیت کې داخلوي چې وصیت سو یو شورا ته او کله په اهل الحل والعقد هغه محدود افرادو کې داخلوي کله ای خواته کې کله دی خواته کې. نو اصلي د صحابه او د خلفای راشدینو سنت طریقه سي په تعین د خلیفه کې دا هغه دوه طریقې دي. یو بیعت ده او بل وصیت ده. بیا یا دا بیعت دوه قسمه که بیعت اکثر اهل العقد لکه د ابوبکر صدیق صاحب طریقه یا بیعت محدود افرادو لکه د عثمان رضی الله عنه خلافت او وصیت لکه ابوبکر رضی الله عنه عمر رضی الله عنه وصیت وکړو. یا دا وصیت دوه قسمه که وصیت خاص فرد ته یا وصیت یو شورا ته. بیا به د ابوبکر صدیق رضی الله عنه واقعه هغه په وصیت کې داخله سي په هر تقدیر. دا او یو د تغلب طریقه ده هغه د خلفای راشدینو په طریقه کې نسته. هغه موږ ویلي دي چې وروسته حاکمان پاچیان هغه به په غلبې سره پاچي ونیوله ځان مې په خلکو باندې په زور مسلط کو او بیا علما وایي دې په خاطر باندې هغو ته جواز ورکړی و چې بس دا دفع دي اعلی الضررین ده په قبول د اخف الضررین باندې. د هغه به انشاءالله بیا وروسته بحث وکړو. اوس به راسو دغه د خلفای راشدینو د طریقو تفصیلي بحث به وکړو. په تاریخ کې سیدا څنګه ذکر شوی دي د عمر د ابوبکر عنه د عمر عنه د عثمان د علي
رضی الله تعالی عنهم ارضاهم د دې به تفصیلی بحث اول ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا څنګه خلیفہ شو د دوی د خلافت واقع څنګه دې تاسو پام وکړئ نبی صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې لاس کال تیر کو نبی صلی الله علیه وسلم د ربیع الاول په میاشت کې یعنی د هجرت په شروع کې مدینه منوره ته راغی تشریف راوړ بیرته په 11 کال د ربیع الاول د میاشتې په 12 تاریخ یعنی لس کال وروسته نبی علیه الصلاة والسلام وفات شو په د میلادي کال په حساب باندې 632 کال و 632 او شپږمه میاشت وه شپږمه میاشت او نهم تاریخ په دې باندې نبی صلی الله علیه وسلم دا وفات شو کله چې نبی علیه الصلاة والسلام وفات شو دا لوی لوی مهاجرین لکه ابو بکر رضی الله تعالی عنہ عباس علی دارنګه بلال حبشي داسې نور دا د نبی علیه الصلاة والسلام په تکفین او په تجهیز باندې مصروف ول په دې کې انصار د سعد ابن عباده په مشرۍ دا په سقیفه بني ساعده کې راټول شول سقیفه دا وزن د فعیلة ده لا سقفه یسقفو سقفا په معنا د یو شي ته چت جوړول سقف دا چت ته وایي سقفه یسقفو باب نصرین سرو ده سقفه یسقفو سقفا فهو ساقف والمفعول منه مسقوف وسقيف لکه سقفت البيت دا بیتیه ته می چت جوړ کو سقف دا په عربي کې د چت ته وایي سقیفه دا سموږ تاسو چیرته داسې په پټي کې په یو پراخ جې کې په آزاد جې کې څلور لرګي ودرو د لرګو په سر باندې نور لرګي واچو ورسره خاکونه ماکونه دا پې واچو سیوری جوړ شد ماشومای تو در جای خوب پراخ یک چارچوب استفاده میکنیم بالای از او دیگه چوب میاندازیم بالای از او یک سایبان جور میکنیم دیتا په عربی کې سقیفه وایي موږ تاسې څپری ورته وایي سایبان دا بیا بني ساعده ته منسوب وله بني ساعده دا په خزرج کې یو قبیله وله د سعد ابن عباده قبیله وله سعد ابن عباده الساعدي الخزرجي دا د خزرج د قبیله مشر و دا په خپلم خزرجي و الساعدي و دا څپر سې جوړ و دا هم د دې په قبیله کې جوړ و دا د دې د شورا او د مجلس د دې ځای و او دا د سعد ابن عباده داسې د مهمان نوازي ځای و خلک بل ته راتلل د به ډوډۍ ورکوله سعد ابن عباده دا په انصارو کې یو له سردارانو نه و یو له نقیبانو نه و چې نبی علیه الصلاة والسلام د خپلې قبیلې سردار او مشر ټاکلی و مخکې سردار و د نبی اسلام له هجرت نه مخکې نبی علیه الصلاة والسلام تقریر هم پسې وکړو نبی علیه الصلاة والسلام چې وفات شو نو مهاجرین د هغه په تکفین و تجهیز باندې مصروف و انصار په سقیفه بني ساعده کې راټول شو او دا سعد ابن عباده دا د دوی مشر و دې ته راغلو سعد ابن عباده انصارو ته یو ناشنا تقریر وکړو انصارو ته ویل ای انصارو تاسې هغه خلک یاست چې له ټولو عربو نه تاسې په اسلام کې وړاندې یاست نبی صلی الله علیه وسلم وایي 14 کاله په خپل قوم کې تیر کړو ډېرو کمو خلکو ایمان پرې راوړ چې هغو خلکو نه ځان ساتلی سوی او نه یې له نبي علیه الصلاة والسلام نه دفاع کولی سوی بلکې خپل قوم و قبیل به په دې باندې ډېر ظلم کول وایي تر دې چې الله تعالی د تاسې د عزت اراده وکړه انصارو ته وایي دا عزت تاسې ته درکو دا شرف تاسې ته درکو تاسې په نبی اسلام ایمان راوړ نبی اسلام تاسې ته هجرت وکړو تاسې له هغو نه دفاع وکړه تاسې د تاسې په تورو سره دا اسلام په عربو کې دا ثابت شو او ټول عرب کې خوښه وه کې خوښه نه وه هغه اسلام او نبی علیه الصلاة والسلام ته منقاد شو وایي نو تاسې د دې امارت د نبی اسلام د خلافت مستحق یاست په دې خبره باندې ځانونه ټینګ کړئ او دا خپل حق وبولئ سعد ابن عباده دا بیان وکړو دا بیان چې وکړو ټول قوم یې ورته ویل چې بلکل تا ډېره صحیح خبره وکړه او تا ډېره صحیح رایه پیش کړه او ته په مخ کې امیر یې
او ته د موږ د مخې سړی یې. ټولو انصارو په دې خبره دته اقرار وکړو. انصار په دې خبرو کې مصروف ول چې دوی په خپل منځ کې دا بعضو ورته وویل وایي ښه موږ خو وایو چې ته د موږ مشر یې، که اوس دا مهاجرین ووایي چې موږ د تا امارت نه مو نو بیا به څنګه چل کوو. که هغه ووایي چې د موږ د نبی اسلام خپلوان یو، موږ د هغو قریبان یو، موږ له تاسې مخکې نه په هغو باندې ایمان راوړی وو، تاسې مدینه کې وی لا بیخي خبر نه وی موږ په نبی اسلام ایمان راوړی وو، په مکه کې هم د هغو مدد و نصرت کول. وایي بیا به څه وایو؟ په دې کې بعضې انصار ورته ویل بیا به مهاجرینو ته ووایو چې یو امیر د تاسې یو امیر د موږ، منا امیر و منکم امیر. سعد ابن عباده وایي دا خو ملا اوس خبره کمزوري کړه. اول الوهن هذا وایي خو اول ګپې کمزور است چې یو امیر د موږ سي یو امیر د دی سي، خو د امیرانو په خپل منځ کې سره لانجه سي، پاتې به دلته جنګونه شروع وي. اوس هم خبره لا کمزوري کړه. دی په همدو خبرو کې مصروف و مشغول و. ابو عبیده ابن جراح راغی عمر رضی الله عنه ته، هغه ته یې وویل چې انصار په سقیفه بني ساعده کې راټول سوي دي، اول ته غواړي چې هغوی یو امیر وټاکي. راځئ موږ تاسې ورسو، هسې نسي بیا دوی خپل امیر وټاکي. دی عمر رضی الله عنه راغی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته، هغه د نبی علیه الصلاة والسلام په تکفین و تجهیز باندې له نورو صحابهو سره مصروف و. عمر رضی الله عنه یو کس ورولېږل چې ورسه ابوبکر ته ووایي چې عمر دې غواړي. هغه کس چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه ته ورغی، ابوبکر بیرته حال ورته راولېږل چې زه مصروف یم، زه در وتای نسم. عمر رضی الله عنه بیرته هغه کس ته وویل چې ورسه ابوبکر ته ووایه چې داسې خبر شوې ده چې له تا نه پرته هغه نه کېږي. ای تو گپ واقع شده که غیر از تو شدنی نیست، تو باید خود برسانی. ابوبکر راووتل. چې راووتل عمر رضی الله عنه قصه ورته وکړه چې انصار داسې راټول شوي، موږ تاسې باید هلته ځان ور ورسوو. دی چې هلته ورغلو، هلته د انصارو ځینې نورو مقررینو هم همدغسې جذباتي تقاریر وکړل. عمر رضی الله تعالی عنه وایي ما په لار کې له ځان سره یو تقریر جوړ کړی و چې هلته به بیا داسې تقریر کوم، داسې تقریر به کوم، داسې تقریر به کوم. وایي خو چې هلته ورسېدو ما اراده وکړه چې تقریر وکړم، یو ځای پاته سو. ابوبکر و عمر و ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه چې په لاره روان ول، په لاره کې یو دوه انصاریان ورسره مخ شول، عویم ابن ساعده او معن ابن عدي. دې دواړه ورته ویل چېرته ځئ؟ وایي ورځو انصار په سقیفه بني ساعده کې راټول سوي، امیر ټاکي، موږ هلته ورځو. دې دواړو ورته ویل دا دوه انصاریانو، وایي که دې موږ منئ مه ورځئ، بس خپله خبره جوړه کړئ، خپل امیر وټاکئ، انصارو ته مه ورځئ. دوی ویل چې هسې نه هلته د انصارو د مهاجرو سره لانجه سي. عمر رضی الله تعالی عنه ورته ویل نه موږ به خامخا ورځو، له هغو نه غیر موږ فیصله کوو، د کومې خبرې فیصله نه کوو. خو بیا مو روان سو. هلته چې ورغلو، هلته د انصارو ځینې نورو مقررینو هم تقریرونه وکړل. یو له هغو نه چې هغو ته خطیب الانصار به ویل، هغه جګ سو، هغه تقریر وکړو. وایي ای انصارو، دا موږ تاسې یو انصار الله، موږ ته د الله د دین مددګاران وایي. کتیبة الاسلام، موږ د دین لښکري یو. وانتم، وایي تاسې سیاست ای معشر د مهاجرینو، رهتن، تاسې خو ډېر کم خلک وي. رښتیا مهاجرین ډېر کم خلک ول. دا څه غزوات چې راواخلې د نبی علیه الصلاة والسلام، په دې ټولو غزواتو کې اکثر برخه هغه به د انصارو وه. لکه د بدر په غزوه کې 14 کسان صحابه کرام شهیدان شول، په دې کې 8 کسان انصار ول او 6 کسان پکې مهاجرین ول. په احد کې 80 کسه شهیدان شول، په دې کې 11 مهاجرین ول، تقریبا دا 9-50 دا پکې انصار ول، ټول هغه شهیدان شول. په هر جنګ کې، په هره غزوه کې د انصارو به ډېر زیات تعداد و. نو دې مقرر ویل، وایي مونږ خو د اسلام لښکري، تاسو خو یو جماعت وئ. وقد دفت دافة من قومکم، وایي یو وړکی ټولګی وئ له خپل قوم نه راووتی، له قریشو نه.
که تاسې پام کړی اوس مثال الله دې نه کوي که په دې مدرسه کې اختلاف راسي یوې خوا ته ډېر خلک یوې خوا ته کم خلک وي کوم خلک به له مدرسې وځي کم به وځي ډېر به پاته کېږي وایي تاسو خو کم خلک وي له قریشو نه راووتئ رښتیا هم که مهاجرین ډېر وای خو قریش به ایستلي وو دوی به یې نه را ایستل وایي تاسې کم خلک وي له خپل قوم نه راووتئ اوس غواړئ چې موږ له دې امارت له دې نه لرې کړئ او په دې خبره ځان مستقل کړئ داسې قسمه قسم تقریرونه کېدو عمر رضی الله عنه کله چې هلته ورسېدو نو ما په زړه کې یو مقاله جوړه کړې وه وایي اني زورت مقالة وایي ما په زړه کې یو مقاله جوړه کړې وه ښایسته مې جوړه کړې وه نو ما اراده وکړه چې زه خبرې وکړم وایي چې زه پورته کېدم ابوبکر کېنولم او د ابوبکر مخالفت ما نه سوای کولی چې هغه ما ته ووایي چې کېنه او زه هم چې نه کېنم وایي زه کېنستم وایي ابوبکر رضی الله تعالی عنه ادیما خبرې وکړې او هغه یې په ډېر ښه انداز باندې وکړې له ما نه په ښه انداز وکړې ابوبکر ته الله تعالی ډېر لوی حکمت او پوهه ورکړې وه هغه د انصارو خبرې هغه اگر که دا اوس یې موږ تاسې اورو یعنې موږ تاسې داسې سوچ کوو چې انصارو کې کوم تعصب یا په انصارو کې قومیت او عصبیت ځای نیولی اوس دوی دا خبرې کولې ابوبکر صدیق صاحب د دې خبرې مثبت توجیه ورته وکړه منفي توجیه نه ورته وکړه هغه ورته ویل وایي تاسې دا د انصارو کوم صفات بیان کړو انصارو یې همداسې وو دا وایي د اسلام لښکرې وې دې نبي اسلام ته جای ورکړو او نبي اسلام له دوی سره محبت کول او نبي علیه الصلاة والسلام به ویل که خلک ټول په یوه خوا روان سي او انصار په بله دره روان سي وایي زه به د انصارو په خوا باندې ځم او رښتیا هم همداسې وو نبي علیه الصلاة والسلام خو مکه مکرمه د هجرت په 8 کال باندې فتح کړه نبي اسلام مکه کې پاته نه سو بېرته مدینې منورې ته راغی انصارو ته راغی د انصارو دا مدح یې وکړ یعنې د انصارو چې کومې خبرې کړې وې هغو ته دا وفهموله چې تاسې د یوه خبر کې نقصان نشته دا هم ټولې صحیح خبرې دي رښتیا مهاجرین کم خلک وو مهاجرینو ته چې انصارو ځای نه وای ورکړی دی خو ځای نه درلودل په اخر کې د دوی دا مصر ته مخ راواړول سعد ابن عباده ته وایي سعد ابن عباده ته ناست نه ولې چې نبي علیه الصلاة والسلام وویل قریش ولات هذا الامر قریش دا به د دې خبرې امیران وي مسیران وي د دې خبرې واکداران به وي له خبرې نه خبرې د مشرتوب مراده وه فبر الناس تبع لبرهم وفاجرهم تبع لفاجرهم دا نیکوکاران به د قریشو په نیکوکار پسې روان وي او بدکاران به د قریشو په بدکار پسې روان وي یعنی د قریشو ښه خلک به د ښو سرداران وي او بد وي د بدو سعد ابن عباده د انصارو مشر ورته ویل وایي صدقته رښتیا دي ویل په هغه مجلس کې زه ناست وم مشر چې خبر ومنله دا نور ټول انصار ذاتي په خپل ځای باندې قرار کېنستل هغو سعد ابن عباده خپله ورته ویل نحن الوزراء وانتم الامراء وایي بس موږ به تاسې وزیران یو او تاسې به د موږ امیران یاست رواه الامام احمد فی مسنده امام احمد رحمه الله دا واقع په خپل مسند کې ذکر کړی ده له دې نه وروسته بعضې نور بیانونه هم وشلو هغه هم داسې جذباتي بیانونه وو عمر رضی الله تعالی عنه ویلي وایي زه په دې وویرېدم یو ځای بیا رانه پاته سو وایي ابوبکر وویل رضی الله عنه چې نور به له دې دواړو سړو له یو سره بیعت وکړو یا له دې عمر وایي زه ښي طرف ته ناست وم یا ابو عبیده ابن جراح هغه چپ طرف ته ناست وم وایي داسې دا ویل په دې کې بیا خبره سره ګډه وډه شوله په انصارو کې بیا یو کس راپاڅېدو هغه دا مشهوره مقوله وویله چې دا وروسته متل غوندې ګرځېدلی ده حباب ابن منذر دا خبر وکړه وایي انا جزیلها المحقق وعدیکها المرجب وایي زه سیم جزیلها جزیل دا تصغیر د جذل ده جذل دا میگوی ته وایي و چوب را میگه که د دیوار وره میخ میکنه دا په د عربو کې داسې عادت و چې کله به دوی اوښان په من سول ګرګین کې میشد
دا اوکان سی به په من سول اوخان خو په یو شی بل شي ځان سولوي او که گرگین شو خود به یک چیز دیگر میسایه که تا خارش شاران میگیره سیایزان بخاری کلار سی بیا با عربو په دیوال کې یو میخ ورته ټکوالی و د لرګي یو میږوی به ورته ټکوالی و یک چوب را در دیوار برش نصب میکرد میتکان نو هغه اوښ به راغی په دې لرګي به ځان سولول ډډې مډې شا کوم جسې به بخار کول څټو غاړه بل و بل نو هغه خاوند به جنې بېغمه و که به هغه نه و نو ذاتي به هغه اوښ غریب هم ځان ته حیران و جای به بخار کول په چیشې به سولولی نه سوی دغو لرګي ته به جذل ویل یا جذیل به ویل وایي دا تصغیر یې د لپاره د تعظیم کړی کله تصغیر کې هم تعظیم مطلب وي دلته وایي تصغیر لپاره د تعظیم ده دا د ها ضمیر دا امارت ته راجع ده نو د ده مطلب دا ده انا جذیلها المحقق حقق یحقق تحقیق سولولو ته وایي دی وایي لکه د اوښانو لپاره یو میخ لګوي او ټول اوښان په دې باندې ځان سولوي وایي زه همدغسې د دې امارت یو میخ یم ما امیتو به اصطلاح یک میخ امی امارت هستم که ای سریمه دور میخوره به ما چرخش میکنه و عضیقها المرجب عضیق دا هغه میوې ونې ته وایي د کجورو چې هغه ډېره میوه وکړي عضیق درخت میگه که او بسیار میوه بگیره هغه ونه چې ډېره میوه وکړي د هغې بیا خاکونه کت ته راسي نو هغه بیا ماتیږي دې ته بیا نورې دیوال ورکړي یا یو ستنې ورکړي چې هغه رامات نسي نو په دې کې د مطلب دا و چې زه دا د امارت د ونې هغه له میوې ډکه ونه یم داسې د میوې ډکه ونه یم چې ما باید اوس تقویه وسي تاسې د ما تایید وکړئ مطلب یې په انصار کې و چې انصار دا د امارت هغه مرکزي لرګی ده او انصار دا د امارت هغه ډکه ونه ده موږ باید د انصارو شاته ودرېږو انصار باید وروسته نه کړو انصار باید مخکې کړو دا خو د دې نه وروسته چې عمر عنه پوس چې خبره بیرته خرابېږي راټوله سوې وه ویلي وای بس له ابوبکر سره موږ بیعت کوو داسې له ابوبکر سره بیعت وکړو ابو عبیده ابن جراح هم وکړو په انصارو کې د نعمان په نامه د بشیر په نامه د ابو نعمان د نعمان پلارو هغه هم راغی بیعت یې وکړو نور هم پسې راغلو په دې کې ذاتي بیعت شروع سو هغه یو فرد چې چېرته کومه خبر کول هغه د خلکو پام نه کول تر دې چې اخر هغه هم مجبور سو راغلو بیعت یې وکړو په دې سره قصه خلاصه سو دا د نبی علیه الصلاة والسلام د وفات اوله ورځ وه په سبا باندې نبی ابوبکر تانو مسجد ته راغی بیا په سبا باندې تقریبا اکثر خلک یا ټول د مدینې خلک راغلي وو هغوی بیا له ده سره بیعت وکړو په دې طریقه باندې ابوبکر صدیق رضی دا خلیفه سو دا د ده په دې بیعت طریقه وه په دې کې یوه خبره تاسې دومره په یاد وساتئ چې دلته له ابوبکر رضی الله عنه سره دوه وارې بیعت وسو یو په سقیفه بني ساعده کې د نبی اسلام د وفات په ورځ یو بیا په سبا ورځ باندې دی راغی مسجد ته عام خلک راغلو بیا یې بیعت ورسره وکړو دا جای لیک په یاد ساتئ د دې به بیا انشاءالله وروسته یو وضاحت کوو نن سبا بعضې خلک دي هغه له د دویم بیعت دی ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا جمهوریت و دیموکراسي و انتخاباتو دې ته دلیل پیش کوي نو انشاءالله د هغو هغسې دلته څنګه استدلال پیش کوي د هغو د جواب لپاره به بیا موږ تاسې دا جای په یاد ساتلی دا خلاص رابسو د عمر رضی الله تعالی عنه خلافت څنګه و هغو ته ابوبکر صدیق رضی الله عنه په کومه طریقه باندې وصیت وکړو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه 2 کاله او 3 میاشتې 10 ورځې خلافت وکړو 2 سال 3 ماه 10 روز او خلافت کرد له هغې نه وروسته دی مریض سو بیا وفات سو په مرض کې 2 وجې ویلې دي وایي یا خو دا اوس ډېره یخني وه په یخ کې د غسل وکړو له هغه غسل نه مریض سو 15 ورځې ډېره سخته تبه وه بیا له هغه نه وفات سو دومه وجه یې ویلې ده چې نه بعضې یهودو ده ته زهر ورکړي وو په خوراک کې یا په حلوا کې یا په وریجو کې له هغې نه دی مریض سو یو دی یو حارث ابن کلده
د عربو یو مشهور طبیب و، هغه هم له ده سره په ډوډۍ ناست و. نو هغه حارس هغه په دې باندې پوه شو چې په دې ډوډۍ کې خو یې زهر اچولي وو. هغوی ویل ما او تا دواړه به له دې چې مړه کېږو، ځکه وایي دا داسې زهر دی چې دا په کال کې سړی خامخا ختموي. بیا وایي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او هغه حارث ابن کلده، هغه اگر که نصراني و ایمان یې نه و راوړی، دی او هغه دواړه بیا په یوه ورځ باندې مړه شو په هر تقدیر. خو یا له یخني نه مریض سوی وفات سوی او یا زهر خوړلی و. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله په دې پوه شو چې د ما مریضي سخته سوه زه وفات کېږم، نو په دې کې بعضې خلک ورته راغلو وایي موږ به تا ته طبیب راولو. وایي طبیب خو ما ته راغی. وایي څه ویل؟ وایي ویل چې انی فعال لما یرید، زه کوونکی یم د هغه څه چې هغه غواړم. د خلکو مطلب دا ظاهري طبیب و، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مطلب دا و چې الله تعالی جوړونکی ده، الله تعالی مریضونکی ده. لکه ابراهیم علیه السلام چې وایي واذا مرضت فهو یشفین. دا ظاهري خو اسباب دي، کله به لګېږي کله به نه لګېږي. نو دوایي ونه خوړله، بس له همغې مریضي نه بیا وفات شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله پوه زه وفات کېږم، نو د خپله رأیه دا وه چې زه عمر رضی الله عنه دا امیر وټاکم له ځانه وروسته. عمر رضی الله عنه د ده قریب نه و، زوی ورور دای نه و، حتی په قبیله کې مور شریک نه و. عمر رضی الله عنه بني عدي و او ابوبکر رضی الله عنه هغه د بني تیم د قبیلې ولو، قبایل هم سره بیل ول. نو عمر ابوبکر رضی الله عنه دا اراده کړې وه. اول عبدالرحمن ابن عوف راوغوښتل. عبدالرحمن ابن عوف دا یو له عشره مبشره بالجنت نه ده، له سابقین فی الاسلام نه ده، شپږم اووم کس ته چې ایمان یې راوړی. نبي علیه الصلاة والسلام سره په ټولو غزواتو کې ملګری و او ډېر مالدار و. د نبي علیه الصلاة والسلام په ډېرو غزواتو کې لوی لوی مرستې او نصرتونه کړي وو. اول یې دا راوغوښتل، هغو ته یې وویل وایي عمر تا ته څنګه سړی ښکارېږي؟ وایي عمر خو ما ته ډېر ښه ښکاري، څونه چې سړی فکر کوي له هغو نه هم دی اوچت ده. یعنې که ته په ده کې سوچ کوې چې دا عمر به داسې کس وي د تا په سوچ، خو که واقعیت ته وګورې تا له سوچ نه دی اوچت ده. خو یوه خبره ده چې غلظت پکې ده، سخت ده. ابوبکر صدیق صاحب ورته ویل وایي دا ما ویني چې دا سخت ده، یعنی له ځان نه مشر ویني، که دی مشر سي بیا به سخت نه وي. او ما وایي په ډېرو ځایونو کې ده ته پام کړی ده. عمر رضی الله عنه د ابوبکر صدیق صاحب وزیر په شان باندې و. وایي ما په ډېرو ځایو کې ده ته پام کړی چې زه په کوم ځای کې سختي کوم له یو چا سره، وایي دی بیا ما ته د نرمي تلقین کوي، ما ته نرمې نرمې خبرې کوي. وایي له دې نه زه پوهېږم چې که ده ته کار وسپارل چې دی به بیا نرم وي. بیا ابوبکر رضی الله عنه عبدالرحمن ابن عوف ته وویل وایي بس دا مشوره مې له تا سره وکړه، چا ته وایمه، دا خبر د تا سره امانت وي. هغه ورته ویل بس امانت به وي. بیا یې عثمان رضی الله عنه راوغوښتل، هغه سره دا خبره شریکه کړه. عثمان رضی الله عنه ورته ویل هغو ته ویل وایي ته د عمر په هکله څه فکر کوې؟ وایي زه د عمر په هکله سوچ کوم چې عمر یو داسې سړی ده د ده دا پټ اسرار له ښکاره نه ډېر ښه دي. یعنې څونه چې دی موږ ته ښکاري دا د ښکاره حالت لکه لمونځ و تقوا او پرهیزګاري، وایي هغه پټې له دې نه ډېر ښه دي. زموږ خو بعضې خلک داسې په ظاهره کې ډېر پرهیزګاري، په باطنه کې د الله تعالی جنې ساته. عمر وایي چې څومره موږ ته په ظاهره ښکاري چې دی ښه ده، وایي د ما په خیال چې باطن یې له دې نه هم ښه ده، یعنې په پټو عباداتو کې له دې نه هم اوچت ده. بیا یې ورته ویل وایي ښه نو ما داسې اراده کړې ده چې زه به دا عمر رضی الله عنه له ځانه وروسته امیر ټاکم، دا خبر د تا سره امانت وي، ته به چاته وایې نه. دا یې رخصت کړو. بیا یې طلحه ابن عبید الله راوغوښتل، هغو سره دا مشوره وکړه. طلحه ابن عبید الله ورته ویل وایي ته عمر په خلکو باندې امیر کوې، ته خو دا د مړ کېږې د الله حضور ته روان یې، ابوبکر ته وایي ته به الله ته څه جواب وایې چې تا عمر راواخیستل په خلکو دې مسلط کړو. ابوبکر رضی الله عنه مریض ولو،
داسې په شا باندې پروت و. خپلې بیبي ته یې وویل وایي ما راکېنوئ. هغو راونیول دی راکېنول. ورته ویې ویل وایي ته په الله باندې ما ویروې چې زه الله ته روان یم، ته اوس ما په دې خبرو ویروې. وایي زه به الله ته ووایم استخلفت على اهلک خیر اهلک، یا الله ما د تا په اهل باندې، تا په بندگانو د تا بهترین بنده په هغو باندې مقرر کړو. ما په ګمان عمر په دې مسلمانانو کې ما ته بهترین ښکاري. وایي زه به الله ته دا وایم، زه به څه ورته وایم؟ دا یم رخصت کړو. خو دې ته م همداسې وویل چې بس خبره به تا سره وي، چا ته به وایې نه. داسې تا رایه مخالف و، هغه د تا خپله رایه ده. خو هغه حدیث شریف کې څه راځي المجالس بالامانه، چا چې تا سره پټ مجلس وکړو، که د تا خوښ و که ناخوښ و، بیا به د هغو د مجلس اسرار دا به نه پاشوي. حتی په حدیث کې لا داسې راځي چې چا تا ته خبر کوله او داسې شاوخوا وکتل چې ول درې څوک خو شته ده نه، وایي دا خبر هم امانت شوه. اگر که دی تا ته ونه وایي چې په تا امانت شوه. وایي د له دې حال نه دا معلوم شو چې د ښي طرف و چپ طرف ته وکتل چې بل څوک یې وانهوري، وایي دا هم په تا امانت شو. له دې نه وروسته ابوبکر صدیق رضی الله عنه فیصله وکړه چې بس زه به عمر رضی الله عنه خلیفه ټاکم. عثمان رضی الله عنه یې راوغوښتل، وغوښتل وایي راسه ته خط ولیک. عثمان رضی الله عنه قلم و کاغذ راواخیستل، لیکل شروع کړو. ابوبکر رضی الله عنه ورته وویل ولیکه بسم الله الرحمن الرحیم هذا ما عهد ابوبکر ابن ابي قحافه. وایي دا هغه څه دي چې په دې باندې وصیت کوي ابوبکر زوی د ابو قحافه الی المسلمین، مسلمانانو ته. ای آن چیز است که به او وصیت میکند ابوبکر پسر ابو قحافه به مسلمانان. اما بعد، پس له بسم الله و پس له دې مقدمې نه زه وایم چې دا یې وویل ابوبکر تانو باندې بیهوشي راغله، ځکه خو مریض و، په مرض وفات سره. عثمان تانو سوچ وکړو چې ولا سړی لکه چې مړ سو، وصیت په نیمای کې پاته سو. عثمان تانو له ځانه ولیکل فإني قد استخلفت عليكم عمر بن الخطاب، ما په تاسې باندې خلیفه کو عمر بن الخطاب. ولم آلوکم خیرا، او ما د تاسې په حق کې د خیر تقصیر نه ده کړی. ما سر شما عمر بن الخطاب را خلیفه گردانیدم و ما در این کار خود در حق شما تقصیر کوتاهی نکردیم. دا خبر لزانم پسې ولیکه. ابوبکر تانو بیرته په هوش راغی، ورته ویل وایي ووایه څه دې ولیکل، تو بخوان چی نوشته کردی؟ هغه ورته وویل بسم الله الرحمن الرحیم هذا ما عهد ابو بکر بن ابي قحافه الى المسلمين اما بعد فاني قد استخلفت عليكم عمر بن الخطاب ولم آلوكم خيرا. وای دا دې ولیکل وای ښه د تا ګمان دا و چې زه ولا مړ شوم او دا خبره همداسې پاته نه سي، اختلاف جوړ نه سي. وای عثمان تانو ورته ویل وای بلکل د ما همدغه سوچ و. وای جزاک الله خیرا، الله دې وای تا ته د خیر بدله درکړي. عن الاسلام والمسلمین، له مسلمانانو او عن الاسلام و اهله، له اسلام او له اهل اسلام نه تا ته الله تعالی خیر درکړي. دا خط سی ولیکل. عمر ابوبکر تانو سره له عمر تانو نه او یو د ابوبکر تانو آزاد شده غلام و، له دې سره جومات ته راووتل، خلک یې راټول کړل او هغه یې آرام کړل چې تاسې غوږ ونیسئ. چې غوږ یې ونیو، بیا ابوبکر رضی الله عنه خلکو ته وویل چې ما په تاسې باندې یو څوک خلیفه وټاکل، هغه د ما قریب نه ده، د ما دوست نه ده، د ما خپلوان نه ده چې یا زوی وي یا ورور وي یا د قبیلې والا وي، او ما دا په تاسې باندې له دې وجې نه خلیفه کړو چې د ما علم په هغو باندې دا ده چې هغه به انشاءالله تاسې د الله په لار باندې روان کړي. نور که دی د ما له علم نه خلاف و، هغه بیا د هر چا خپل کار ده، لها ما کسبت و علیها ما اکتسبت. و د ما ګمان دا کیږي چې دا به په تاسې کې عدل و انصاف قایم کړي او تاسې په دې باندې راضي یاست. ټول ورته ویل موږ په دې راضي یو.
بیا یې خط ورته ولوستل، خط یې ولوستل. له دې نه وروسته ابوبکر صدیق صاحب راغی خپل کور ته، هغه وفات سو د شپې له خوا نه دفن سو. په سبا بیا ابو عمر تانو مسجد ته راغی، خلکو ټولو له ده سره بیعت وکړو. نو دا دوه طریقې د خلفای راشدینو په سنت کې موږ تاسو ته معلومې سوې. یو د عمر رضی الله تعالی عنه غلط سو، یو د اول د ابوبکر صدیق صاحب چې په هغې کې په سقیفه بني ساعده کې مهاجرینو او انصارو له ده سره بیعت وکړو، او بل د عمر رضی الله عنه چې هغه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په وصیت سره وټاکل سو، سره له دې چې دی نه زوی و نه ورور و، حتی په قبیله کې ور شریک نه و. سبا ته به انشاءالله د عثمان او د علي رضی الله تعالی عنهما د دې هغه د خلافت طریقه به ووایو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.